د ملي دفاع وزارت لخوا یو ځل بیا د افغان چورلکو په اړه تازه اخطار. سلام درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. دفاع وزارت وايي امریکا نه پرېږدي چې زموږ څرخکې او الوتکې هیواد ته راولېږدول شي. د دفاع وزارت د پالیسۍ یو ستراتیژي مرستیال ملت ته د دولت د حساب ورکړې پروګرام په لړ کې وایي چې امریکا د افغانستان ګاونډي هیوادونو ته اجازه نه ورکوي چې د هیواد شپېته پوځي څرخکې او الوتکې چې د وروستیو تحولاتو څخه وروسته ګاونډي هیوادونو ته لیږدول شوي وي بیرته هیواد ته راولېږدول شي. محمد قاسم فرصت په دغه پروګرام کې د دفاع وزارت له نوملړه د 15,000 ناوړه استفاده کوونکو د ایستنې خبر هم ورکوي. ښاغلي فرصت ویل د هغوی شمېر ښایي تر 80 بالا وي. دمګړۍ په یوه یا دوه هیوادونو کې وي او موږ له هغوی نه رسما غوښتنه کوو، خو هغوی د دې لپاره اقدام نه کوي چې د امریکا تر فشار لاندې دي. دفاع وزارت د تیر کال په اوږدو کې د دغه وزارت له لوري د ترسره شوي عملیاتو په تړاو معلومات ورکوي. د پوځ لوی درستیز وایي چې په وروستي یوه کال کې د هیواد په بېلابېلو سیمو کې سلګونه عملیات ترسره کړي دي چې په پایله کې ډېره اندازه بېلابېلې وسلې او چاودېدونکي توکي ترلاسه شوي دي. د دفاع وزارت دغه چارواکي وایي چې په هیواد کې هیڅ ترهګره ډله فعالیت نه لري او په هیواد کې د داعش بریدونه هم صفر ته رسېدلي دي. د پوځ لوی درستیز په سیحالدین فطرت وایي په لویو ښارونو کې مجاهدین خورا زیات داعش ترهګریزې ډلې ته متوجه وو. د هغوی د بریدونو کچه کابو صفر ته رسېدلې ده. بل پلو د دغه وزارت ویان په وروستي یوه کال کې د دغه وزارت تخنیکي ټیم له لوري د نږدې 50,000 نظامي وسایطو د ترمیم خبر ورکوي. د ملي دفاع وزارت ویان عنایت الله خوارزمي ویل فتحې تر اوسه موږ کابو 50,000 وسلې ترمیم کړي دي، ښایي چې ځینې یې په اساسي بڼه ترمیم شوي وي او ځینې یې هم په عادي توګه. د هیواد لوی درستیز د پاکستان پر ضد افغانستان د خاورې کارول کېدلي وایي ادعا ګڼي او ټینګار کوي چې په پاکستان کې وروستي بریدونه د خپل هیواد د امنیت په ټینګښت کې دغه هیواد د امنیتي ځواکونو د کمزورتیا پایله ده. د دغه وزارت چارواکي دغه راز ادعا کوي چې د راتلونکي کال تر پایه به د پوځ د ځواکونو شمېر 180,000 تنو ته ورسیږي.